هلنا راغلی ځوان شاعر نذیر احمد نذیر نه لکوم چراشی او خپل خپل شعرونو مو ول مانځي. سلامونه او نیکې هیلې. بیا آسمان د انتقام ټنډه تر وکړه، بیا آسمان د انتقام ټنډه تر وکړه، بیا ورېځې د وحشت را خپرې شوي، اوس به وشي د سرو وینو بارانونه. اوس مې کلی دی وحشت په سر اخیستی او د ښار واکمنو ډک کړل شاجورونه. اوس د کلي اوسېدونکی تورریست دی، اوس د ښار د اوسېدونکي مرګ روا دی، اوس به وبهیږي سرې وینې رودونه، اوس به ورځې د مرګونو را رسېږي. چې د وینو تویول به جرم نه وي، نو ټول خلک د وسلې خپلې را واخلي، له قاتلو نه دې واخلي انتقام خپل، څوک چې چاته خنډ د لارې ګرځېدای شي له هغو ځنې دې ووهي سرونه. اوس به ورک له ویښو میندو نه بچ شي، ماشومان به بیا شهید میندې روي، او پلرونه به شي مړه د اولاد مخکې ته ناست دي. په زخمونو باندې مالګې را ته پاشي، زړه مې سوای کړي، زړه مې ریږ دي را ته ناست دي. خوب کې وینم را سره وي خوشحالي وي، ته مې بیا زړه کې دېره وي خوشحالي وي. اوږد مزل وي د یوې شنې سیمې په هڅه، د خوښۍ په آس سپاره وي خوشحالي وي. یوه شنه دره کې موږ دواړه تم شو، ته مې غېږه کې خوره وي خوشحالي وي. زه د تا د ارمانونو لوی ارمان وم، ته زما د ژوند اسره وي خوشحالي وي. دروغجنه خوبه ولې رښتیا نه شوې؟ ویښېدو سره مې لاړې زما نه شوې، په زخمونو خو مې مالګې مه را پاشه. که زما د زخمي زخم دوا نه شوې، څه به نوره شان سبا شي چې ته نه وې، زما څکه شپه رڼا شي چې ته نه وې. اوس هم غږ در پسې وکړم بې اختیاره، غریب مې نیسي ژړا راشي چې ته نه وې. د کور لوښي مې خواره لکه افکار مې، دا به غونډ وایا مچا شي چې ته نه وې. ستا د لاس نښې پرې پاتې دي او خوري مې، اوس هر څه راته بلا شي چې ته نه وې. ستا آواز نه وي چې ویښ مې کړې خوبه، غم مې ویښ کې له خوبو د زلمیتوبه. اوس وتلی د هوښیارو له کتار یم، اوس مې پوښته د زمان له لیونتوبه. چې له کوره ځم تر ښار راته یادېږي، د دفتر په ټوله لار راته یادېږي، د دفتر په دیوالو کې راته ښکارې، چې کومه هر یو کار راته یادېږي، ستا د زنګ او د مسج په تمه تمه. ټوله ورځ وم انتظار راته یادېږي، خدای زه ولې مې دا خیال وي چې ته کور یې. کړمه زخ ته ډېر تلوار راته یادېږي، خو تړلی د کور ور وي او ته نه وې. ورځ وي تېره مازدیګر وي او ته نه وې. په خیرن کټ باندې شړانګې وړانګې پرېوزم، ستا سودا او زما سر وي او ته نه وې. ستا یادونه په سر ایږدي راته کښېني، ما به کله خوب ته پرېږدي راته کښېني. په زخمونو باندې مالګې راته پاشي، زړه مې سوای کړي، زړه مې ریږدي راته کښېږدي. نو زمانې مې هېره نه کړې را یادېږي، له پخوا څخه مې اوس خورا یادېږي. ستا د سلو رګو یوه رګ کې تېرېږي، چې به پرله پسې ته د چا یادېږي. ستا خو فکر دی چې وخت په تېرېدو دی، ستا له یاده یو څوک نور په هېرېدو دی. ستا د ناز او نیاز بده وچکالي ده، ستا د لاس نښه یو ګل په وچېدو دی. ستا د لاس نښه یو ګل شهزاد څخه هیله وکړو چې راسي او خپل شعر موږ ته واوروي. ډېره مننه. وایي چې قاتل ته ښی لار زموږ د کلي، ورپسې د شي ازار زموږ د کلي. د خپل کور پته په خپله ورته وایي، دا ساده ساده هوښیار زموږ د کلي. دا په سپینه جامه سپین خلک چې ګوري، په همدوی کې دی غدار زموږ د کلي. پرون پوری کلی سرې لمبې کولې، پرون پوری کلی سرې لمبې کولې، نن دی بیا لکه چې وار زموږ د کلي. او جنکیو مو ګودر نه وینې راوړې، چا ویشتلی دی چنار زموږ د کلي. که ټوپک ورڅخه مات نه کړو هېواده، دا وګړي به وي خوار زموږ د کلي. په ماته دې په یو رقم کافر کله ملحد ویل، ماته دې په یو رقم کافر کله ملحد ویل. ته څوک یې اوس شیخه؟ تا را اوستي لس رقمه دي وټپیزم ویم وی. له پښتنو نه پوره نه شوه، چنګو بریتو نه پوره نه شوه، هسکو شمرو نه پوره نه شوه، که د ظلمو نه پوره نه شوه، افغانستانه جنکۍ به دې ګډېږي.
ربلګه وی چې انګريز زمونږ مشر لالا دی دا څوک چې انګلستان راغلی انګريز زمونږ مشر لالا دی روس هم پردې نه دی ماما دی يهود زمونږ نه کاکا دی او خلک قدرت د امریکا دی چین لا تړلې ده چې کله به راځي نه سحان بهرام ډیر مننه اوس دی یو ځوان او خوږژبي شاعر ښاغلي ولایت خان څخه هیله کوم چې راسي ښاغلو اغلو مشرانو دیبانو استادانو هنرپالو سلامونه او نیکې هیلې به ومنئ غزل دی وایي سپوږمۍ تر ورځ ښکاره شوه او مه ګورې لکه ته سپوږمۍ تر ورځ ښکاره شوه او مه ګورې لکه ته په غېږ کې مې رانیسې له هر لوري لکه ته قربان له ځلا شم ډېر خیالونه ماته راکړي قربان له ځلا شم ډېر خیالونه ماته راکړي د شپې راته سترګک وهي د ستوري لکه ته او را یاد کړي جانانه د ستا راپاندې شونډې را یاد کړي جانانه د ستا راپاندې شونډې تصویر چې په اوبو کې داسې خوري لکه ته بس پلونه یې دې پاتې لاروی په خپله نشته بس پلونه یې دې پاتې لاروی په خپله نشته شیبه د مخه ناست و تر د سیوري لکه ته اوس ځکه خو ځادران ته د غزلو لاس ورکړی اوس ځکه خو ځادران ته د غزلو لاس ورکړی پیدا یې دي خواږه خواږه څو توري لکه ته د پیاوړي لیکوال شاعر او فعال ژباړونکي محترم صالح محمد صالح څخه هیله کیږي چې سټیج ته تشریف راوړي او د دوی په ویاړ راغلو میلمنو سره د شعر او ادب په ژبه د زړه خواله وکړي محترم صالح محمد صالح د لوی او سپیشلی خدای په نامه په افغانستان کې کوم ځوانان دي هغه ستاسو د غوښتنو ته ډیر په درنسترګه ګوري احترام کوي او زه هیله کوم چې تاسو به هغه ځوانان هم نه هیروئ چې هغه خصوصا د افغانستان په دغه ناامنه سیمه کې په دغه شرایطو کې هم دوی د کار روزګار لپاره مټ رنګښتي دي او فرهنګي هڅې کوي نه یوازې چې هڅې کوي بلکې آتی په خپلو کې په هغه سخت شرایطو کې دوی پیسې سره چې ځینې غونډې جوړوي او خبرونې چلې د غرض ځینې ویبلاګونه دوی لري چې هغه په خپلو هغه کم امکاناتو باندې پر مخ وړي په دې هیله چې تاسو هغه ځوانان هیر نه کوي چې په دغو نامنو کې سیمو کې ژوند کوي او هلته د دوی دپاره زده کړه کفر دی د دوی دپاره کار کول کفر دی دوی وژل کیږي دوی څخه سرونه پرې کیږي د دوی د بدن غړي پرې کیږي او حتی چې دغه ناپیژندل شوو دښمنان د دوی د بدن پوستکی اړ چې په ډېر وحشتناک ډول دا خلک وژل کیږي او د دنیا هغه ټول وحشت دوی دغه وحشتونو ته حیران دی چې دلته څه حال روان دی چې د دې خلکو نه دښمن معلوم دی نه دوست معلوم دی او نه معلومه ده چې دغه تور بلا چې په دوی باندې نازل شوی ده له کوم ځای څخه اوبه څښي او له کومې خوا څخه راغلی ده او څوک به دغه بلا په دغه وطن کې شنډوي ستاسو څخه ډېره مننه چې زما دغه کمو فرهنګي هڅو ته مو پر نسترګه وکتل او دومره مینه مو راکړله چې زه حیران یم چې د دې مینې جبران به زه څنګه کوم کله چې ما په معلومو کې ستاسو دغه اتحاد ولید ستاسو دغه خلوص او مینه ولیدله په دنیا په نورو هیوادونو کې چې کوم افغانان میشتي په دې هیله چې دغسې یوه ګرمه روحیه په دوی کې هم را پیدا شي او دوی هم هغه خپلې مخالفتونه او خپل هغه ستونزې چې دي خپل ستونزې یوې خواته کې او دغسې د یووالي په ځای کې سره راټول شي واقعا معلومو زما لپاره د همدغسې یوې ګرمې کورنۍ یو الهام راکړی دی چې دغه مینه به ځان سره وړم او ستاسو څخه ډېر مننه کوم چې تاسو ډېره مینه ماته راکړله او د درنو استادانو څخه مشرانو څخه ډېره مننه کوم چې دوی ډېر قیمتي وخت موږ ته راکړ او په دې غونډه کې برخه راسره واخیسته ستاسو ټولو څخه ډېره مننه ژوندي اوسئ دلته د جلال مرخیل په نامه یو ځوان شاعر دی مې شعرونه مخکې نه و کتلې دی څو شعرونه مې چې اوس واورېدلې عادت مې یو شعر ولوس ډېر جالب و چې ماته یې ډېر خوند راکړ زه به دغه تاسو ته وایم وایي شد لري مد لري که نه یې لري شد لري مد لري که نه یې لري ظلم سرحد لري که نه یې لري ځکه هېڅ هم نه یم یو څه خو به یم صفر عدد لري که نه یې لري مینه په څه ده له انسانه سیوا مینه پسدل انسان سیوا
شلری بدلری کنی لری د پښتنو سترګو هندي جادو دی د پښتنو سترګو هندو هندي جادو دی وایا رد لری کنی لری درد پر ټول وجود می مخ پریږه درد پر ټول وجود می مخ پریږه هر شی خپل حد لري کنی لري ډیر مننه وتلی او نازل خیال شاعر خاغلی اجمل اندرا بار چراشی مور و تاس و تاس پل خواگه شیرون و آوروی محترم اجمل اند دلیر سنو ایم اول خطولو درنو استادانو مشرانو او دلتا را کلوشو خیند ورون تخبر سلامون اولاد کوم ولو تک ور ودانه وایم موږ ته چې کوم ویار او باخ دا یو ډول هر اړخیز بیا ام می دا غونډه دي څو ځوانانو په نوم کړه چې دا د موږ لپاره د سی ویار دی چې څه پیسې نه وړ نه بولم بل د تراغلو نو ډیر د دوستان مشان او استادان او ملګری او همزولي مو ولیدل چې مخکیم د دې د لیدو تمه لرله او تلوسه مو لرله هغه وای په هند کې دوه کسان په اورګاډي کې ناست وای یو بل ته ویل ورته چې پوهېږي زه څوک یم هغه ورته ویل نه ویل زه شاعر یم هغه بل ورته ته پوهېږي زه څوک یم هغه ویل نه ویل زه کون یم په غوږونو زه چې شعر وایم د انډیوالانو نوم مې ورکړی دی ماسپتن مې د پرې انډیوالان و ماسپتن مې د پرې انډیوالان و یو څو ستوري مې د شپې انډیوالان و یو چړای بل شپېلې بل کوچې وا یو چړای بل شپېلې بل کوچې وا د شپانه نړۍ کې درې انډیوالان و چا ویل چې د لویانو ناس ته خوي چا ویل چې د لویانو ناس ته خوي غر او سین می پام دی انډیوالان و پاتان کې هم زمخ کې دوی تر شا و پاتان کې هم زمخ کې دوی تر شا و جنگ کې هم په ما پسې انډیوالان و هو ملنګ د خار امام سره جوړ نو هو ملنګ د خار امام سره جوړ نو خو زما دواړه نږدې انډیوالان و دیو آهنګر دیو سپینګری او استاکار مو ورته وایي سو ورته پخوي دی هغه له قوله یو شعر دی دی وای چې خدای خبر چې زه به څومره ګناهګار یم خدای خبر چې زه به څومره ګناهګار یم جوړې کړې مې بلا تورې او زغرې زه د دې خار یو سپینګیری استاکار یم ما لیدلې دلته توک په توک لخ کرې دا ماڼۍ کله ودانه کله ورانه ما لیدلې پاچاهان تللې راغلې کله نورو دروازې ورماتې کړې کله خپلو پکې خپل خلک وژلي هډونه له قبرونو نه ایستلي پاچا پام دې د خدای وی پام دې اوسا دلته دم او قدم دواړه په حساب دي دلته خلک په جلا شبه پويږي چې ها غش بس د وینو کامیاب دي پاچا لکه دې تندې د لاس ور چکري حال ته ډیر خلک په غرونو کې اوسيږي د دې رنگ خار لګردونو نه ور اخوا په چینو او چینارونو کې اوسيږي لا په خونو کې د تیلو ډیوې سوځي او د خټو په کورونو کې اوسيږي پلاسو کې ټوپک خلو کې ټپی وی جنگی علی دی خو په مینا هم پویږي شور نشته وسی وچ دی مسرو دونا نه یې پاتې دی چینی نه چینارونه د وطن مرغان نور خلکو وړي ریبل شوي د غرونو ګڼ ځنګلونه دا وګړي ډیر سپېڅلي سادهګان دي په یوه مسکا د ګل غوندې غوړېږي خو د جنګ ډګر کې هم بیا شنه زمریان دي په وړو وړو خبرو راپارېږي خبر شول چې په خار کې رسوایی ده که خبر شول چې په خار کې رسوایی ده بی لخکر و دو پردی و واق منی ده بس په هر سکی لحر سا ازادی ده ده ایمان پتا و عزت سودا گری ده که خبر شول جنی هست که غار نوری که خبر شول چې خار بیا پردی شوه که خبر شول نشملی نلو پتیش ده نو بوایی چی پاچا لیوله شوه بیا بگوری نخاری برادنگی گی
بیا به ګوري ولسونه بخوزیږي تندرونه به په شنه اسمان غورځیږي بیا به ګوري له قبرونو به پاڅیږي ګیلټي به له تیرانو نه راووزي بیا به ګوري چې خارونه به ورانیږي بس یو موج به د نفرت او د غوسې وي بیا به ګوري ښایستونه به لوټیږي وا پاچا ستا خو پر ټنډه خولې راغلې پاچاهي په ډېرو لویو زړونو کېږي چې فکرونه له سرونو نه واړه شي نو تاجونه له سرونو نه غورځېږي. ډېره هغه پروګرام چې موږ په نظر کې نیولی وو هغه